بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو دوستانو بیا هم خراغ لاست نن غواړم تاسو سره په دې باندې خبرې وکم چې څنګه کولای شي تاسو د انټرنیټ څخه آیډیم ډاونلوډ او په خپل کمپیوټر کې انسټال کړئ آیډیم څه شی دی ولې استعمالیږي څه دپاره استعمالیږي آیډیم چې اصلي نوم یې انټرنیټ ډاونلوډ مینیجر دی دا مونږ د ډاونلوډینګ دپاره استعمالو که چیرې تاسو وغواړئ چې د یوټیوب څخه که چیرې وغواړئ که د بل ویب سایټ څخه یو فایل ډاونلوډ کړئ که هغه ویډیو فایل وي که هغه مکمل پلیلیست وي که هغه سیټپ وي که هغه آیسو فایل وي که هغه ورډ فایل وي که پی ډی ایف فایل وي نو د دې ټولو دپاره مونږ آیډیم استعمالوو یعنې که چیرې تاسو غواړئ د انټرنیټ څخه یو فایل یا ویډیو یا عکس هر څه چې اوسي د سافټویر د طریق نه ډاونلوډ کړئ نو دې دپاره مونږ آیډیم استعمالوو نور سافټویر هم شته خو آیډیم ډیر زیات استعمالیږي د خلکو په واسطه باندې یعنی جهان کې زیات خلک د دې څخه استفاده کوي نو دې نه مخکې چې مونږ په ده باندې کار وکړو چې څنګه د آیډیم په ذریعه باندې مونږ کولی شو د یوټیوب څخه یو ویډیو ډاونلوډ کړو یا مکمل پلیلیست ډاونلوډ کړو راځم تاسو سره په دې باندې کار کوم چې څنګه کولی شئ تاسو آیډیم د انټرنیټ څخه په خپله ډاونلوډ او په کمپیوټر کې انسټال کړئ ښه راځم دې دپاره ګوګل کروم خلاصوم او په ایډرس بار کې لیکم ګوګل ډاټ کام او په سرچ کې لیکم آیډیم ډاونلوډ آیډیم ډاونلوډ انټر باندې کلیک کوم که یو حرف آیډیم ډاونلوډ فور ونډوز 10 ولیکئ ونډوز 7 هر څه چې لیکئ هغه جدا خبر خو آیډیم ډاونلوډ که ولیکئ تاسو هماغه آپشن مونږ ته راوړي فرق نه کوي نو دلته وګورئ تاسو ما آیډیم ډاونلوډ ولیکئ او سرچ باندې مې کلیک کړه ماته ګوګل مختلف آپشن راکړي زه د دې د جملې څخه دا اول انتخابوم او اوپن لینک ان یو ټاب باندې کلیک کوم که ډایرکټ هم کلیک وکړئ فرق نه کوي چې کله تاسو که دا انتخاب کوئ که دا انتخاب کوئ ټولو طریق نه تاسو کولی شئ آیډیم ډاونلوډ کړئ نو تاسو وګورئ ما بل ټاپ واخیسته په بل ټاپ کې دلته یو بله صفحه خلاصه شوې ده ماته وایي که غواړئ چې ډاونلوډ انټرنیټ مینیجر ناو که چیرې غواړئ چې آیډیم ډاونلوډ کړئ همدغه تخه باندې په دې لینک باندې کلیک وکړئ او د هغه سایز څومره دی دونه سایز دی او دغه دلته دا نوم هم دغه دی چې کله تاسو آیډیم ډاونلوډ کړو په دغه نوم باندې یو فایل راځي ستاسو ډاونلوډ فولډر ته هغه رن کړئ او مخکې لاړ شي نو آیډیم به ستاسو په کمپیوټر کې انسټال شي په هر صورت زه په دې باندې کلیک کوم چې کله په دې باندې کلیک وکړو تاسو وګورئ ډایرکټ ډاونلوډ شروع شو البته د آیډیم ډاونلوډ چې هلته خو لیکلي و ایم بي خو دلته سایز دی 9.3 ایم بي نو ډاونلوډ شروع شو زه دا صفحه بیرته کلوز کوم دا دی ډاونلوډ پوره شو زمونږ د آیډیم تاسو ډایرکټ هم کولی شئ چې په دې فایل باندې ډایرکټ کلیک وکړئ نو ستاسو سره به د دې آیډیم انسټالیشن شروع شي او که نه داسې هم کولی شئ چې مای کمپیوټر ته راشئ ډاونلوډ فولډر ته او په ډاونلوډ فولډر کې وګورئ هغه فایل دلته ډاونلوډ شوی دی چې مخکې مونږ ډاونلوډ کړو هغه چې آیډیم نو زه راځم دې باندې ډبل کلیک کوم چې کله تاسو ډبل کلیک وکړو په دې باندې دلته رن باندې کلیک کوو تر څو دا سیټاپ رن شي زمونږ په کمپیوټر کې دلته ورته ژبه انتخابو زه غواړم چې آیډیم په انګلیش ژبه باندې انسټال کړم خپل په کمپیوټر کې اوکې باندې کلیک کوم دین وروسته نیکسټ باندې کلیک کوم دلته یو اګریمنټ دی د دغه آیډیم ډاونلوډ مینیجر په باره کې زه دا اکسپټ کوم او نیکسټ باندې کلیک کوم غواړي ډیسکټاپ کې او شارټ کټ کې کریټ شي د آیډیم دا مې انتخاب کوم ځکه انسټالیږي دغه ځای دلته ماته ښیي نیکسټ باندې کلیک کوم نیکسټ باندې کلیک کوم او د آیډیم انسټالیشن شروع کیږي او آیډیم به زموږ په کمپیوټر کې انسټال شي نو دا دې تاسو وکتو دلته زه په فینش باندې کلیک کوم آیډیم زموږ په کمپیوټر کې انسټال شو او دلته ډیسکټاپ کې د هغه آیکن هم راغلی دی دا آپشن چې راځي دا دې لپاره راځي که چیرې تاسو غواړئ چې آیډیم دغه آیډیم اکسټنشن تاسو په ګوګل کروم کې دا انیبل کړئ ځکه که چیرې دا آیډیم اکسټنشن په ګوګل کروم کې انیبل نه شي نو تاسو نه شئ کولی د آیډیم په واسطه باندې د ګوګل کروم څخه که هغه یوټیوب وي که کوم بله سوشل میډیا د هغه څخه څه شی تاسو ډاونلوډ کړئ البته موزیلا فایرفاکس کې کولی شئ نورو انټرنیټ ایکسپلور کې کولی شئ بیا په ګوګل کروم کې نه شئ کولی نو زه څه کوم دا مې کلوز کړو او اوکې باندې مې کلیک وکړو نو دا د آیډیم مونږ سره انسټال شو زه راځم ګوګل کروم خلاصوم ګوګل کروم چې خلاص کړم دلته راځم یوټیوب لیکم نو چې کله ما یوټیوب ولیکو په اډرس بار کې یوټیوب دا دې خلاص شو او دلته ماته وایي چې تاسو د
IDM څخه خدا غوړی چې IDM انټیګریټ شي مایکروسافت ای سره نو دلته ماته خبري طریقې خي او کی باندې ځکه کوم زه دلته راځم دا کینسل کوم بیرته یو لنډ ویډیو غونډه اخلم هغه غواړم ډاونلوډ کوم دا ویډیو زه غواړم چې ډاونلوډ کوم نو چې کله زه په دې ویډیو باندې کلیک وکم دلته ماته دا IDM ایکسټنشن راځي چې اوس تر اوسه پورې انیبل شوی نه دی نو چې کله په ډاونلوډ باندې کلیک وکړي هغه ویډیو ماته څه کیږي ډاونلوډ کیږي نو په نو کچیر منګه وغواړو چې IDM ایکسټنشن دلته انیبل شي تر اوسه پورې انیبل شوی نه دی نو کچیر وغواړو هغه انیبل کړو تر څو دا د یوټیوب څخه موږ شو کولی د IDM په واسطه باندې ډایرکټ یو ویډیو ډاونلوډ کړو نو دلته تاسو وګورئ دلته موږ ته یو انفارمیشن غوندې راکوي چې زه کله په دې باندې کلیک وکړم دا آپشن دی د ګوګل کروم دا برابر وګورئ لیکلی نیو ایکسټنشن ایډیټ IDM انټیګریشن ماډل نو زه په دې باندې کلیک کوم چې کله تاسو په دې باندې کلیک کړئ انیبل ایکسټنشن باندې کلیک وکړئ نو IDM څه شو ستاسو په ګوګل کروم سره دا ایکسټنشن انسټال شو هغه انیبل شو نو زه ګورئ دا یوټیوب بندوم بیرته راځم ګوګل کروم خلاصوم سر نه یوټیوب خلاصوم یوټیوب مې چې سر نه خلاص کړو زه دلته یو ویډیو اخلم فرض مثال ما دغه ویډیو واغستله دا ویډیو مې واغستله تاسو څو ګورئ دلته ما سره IDM انټیګریټ شوی دا ګورئ دلته دغه IDM نه خراغلی ده که چیرې تاسو غواړئ دغه ویډیو دا IDM د تاریخ نه ډاونلوډ کړئ نو ډاونلوډ دس ویډیو باندې کلیک وکړئ دلته ماته فارمټونه ښیي چې په کوم فارمټ کې های کوالټي غواړئ HD غواړئ کوم کوالټي کې تاسو دا ویډیو ډاونلوډ کوئ نو فرض مثال ما دا واغسته دا دغه نروسته زه ماته وایي چې کوم ځای کې دا غواړئ تاسو دا ډاونلوډ دا ویډیو ستاسو ډاونلوډ شي دغه چې کله انتخاب کوو سټار ډاونلوډ باندې به کلیک کړئ ستاسو ویډیو به څه شي ډاونلوډ بشي البته د IDM د تاریخ نه دی باندې وروسته مونږ بیا هم خبرې کوو خو خیر پر صورت باندې په دې ویډیو کې مونږ په دې باندې خبرې وکړو چې څنګه تاسو IDM د ګوګل د انټرنیټ نه ډاونلوډ کوئ هغه په کمپیوټر کې انسټال کوئ او دغه ایکسټنشن څنګه په ګوګل کروم کې انیبل کوئ زه دا بیرته پاس کوم دا زمونږ د نن ورځې درس